کروندګر وای په کندهار کې د ریحانو کښت زیات سوی خو بیې 50% کښته سوی او پلور نه لري. د دوی په وینا د ریحانو د بیې د کښته کېدو لامل بهر ته د صادراتو کمښت دی، ځکه اوس د پخوا په پرتله ډېر نه صادرېږي. دوی زیاتوي چې اکثره بزګرو ته هغه لګښتونه هم نه جوړوي چې دوی د ریحانو په کرنه کړي دي. دغه راز هغه ځوانان چې د ریحانو حاصلات ټولوي هم وایي د بېروزګارۍ له امله په ډېرو لږو پیسو کار کوي. خو دوی په وکار ټوک ټوک سو پسې ګرد عمر دغه ته ګرځو، د اجارې مځکې دي تو غنم ورته نه پیدا کوي چې موږ عیال ته ډوډۍ پیدا کوو، فصل غنم را پیدا کوي. اوس دا مځکه چې ده ما اجاره کړې ده، د بل په 3.5 لک کلدارې دغه مځکه را کړې ده. زه سهار عالم دغه ریان ولاړ سره اختم سهار مازګر پورې په پلنډ بوټو باندې منه ګزاره ده سخته ده. هغه باغچه والا کار خلاص و، اوس ما دغه ځوان سره کومک وی در مازګر پورې په پلنډ بوټو باندې. کروندګر غوښتنه کوي چې د ریحان لپاره د بازار پیدا شي او یا د هم بهر ته د صادراتو لارې ډېرې شي تر څو دوی ته د زیان پر ځای ګټه ورسیږي. د دوی په خبره که چیرې د اصلاح سوو تخمونو کیمیاوي کود یا نورو برخو کې ورسره همکاري وسي هم کیدای سي یوه اندازه ګټه ترلاسه کړي. خو ګټه یې دغه ده چې اوس یې بهر مکتب لاړ شي، دا زموږ یو ګران شي، ټوله خلک د تاریاکو د هر څه سره ګرځي او خپلو ریحان ته درېږي، خپلو کالک ته درېږي. هر هغه شی چې دي زموږ په ملک کې خرڅېږي راخرڅېږي. نو چې حکومت زموږ سره همکاري وکړي، وینې داسې همکاري وکړي چې دا زراعت خلک زموږ سره کومکونه وکړي، انبارونه راکړي، ورور تخمونه اصلي تخمونه راکړي، ورور د بایي کوشش راسره وکړي، موسسات هر شی چې راکړي موږ ته پر وخت راکړي چې موږ راشي د مځکې ته ورسوو. پر همدې مهال د کندهار د کرنې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي دا چې تر تیرو کلونو د ریحانو کښت زیات سوی نو ځکه پر بیه هم اغیز کړی دی. د دوی په وینا هڅه کوي چې لا هم په دې برخو کې له کروندګرو سره اړینې همکاري وکړي. سږ کال په کندهار کې په 800 هکتار ځمکه باندې ریحان کرل شوي دي چې د اټکل له مخې به 8,000 ټنه حاصل ترلاسه کړي. د کندهار په مختلفو ولسوالیو کې چې ډنډ، دامان، پنجوایي، ژړۍ، ارغنده او میوند ولسوالۍ کې د ریحانو کښت کرل شوی دی. د کرنې ریاست او همکارو موسساتو په دغه برخه کې اوس زیات فعالیتونه شروع کړي دي او بزګرانو ته وخت پر وخت ټریننګونه یا ورکشاپونه ورکوي. د ریحان سوداګر وایي کندهار کې د مهال یو من ریحان شاوخوا 400 افغانۍ بیه لري، خو پخوا چې کله صادرات زیات وو او کښت یې هم کم و بیه ډېره لوړه وه. آژانس خبری پژواک انعکاس دهنده حقایق.